ګیلاس چې د ډاکټرانو په خبره د ویټامینونو او منرالونو غوره سرچینه ګڼل کیږي. په دې وروستیو کلونو کې د افغانستان په ډیری ولایتونو په ځانګړي ډول په پنجشیر ولایت کې باغونه زیات شوي دي. اوس مهال نږدې د دې ولایت په هر ولسوالۍ کې د ګیلاس میوې باغونه ایښودل شوي او په ثمر رسیدلي دي. د این ساحه خیلی ګیلاس هست. اینا تقریبا په ټوله کې پنجشیر او بیا د زموږ سیمه بیخي ډیر ګیلاس لري او په دې وروستیو کې نوي باغونه هم ډیر شوي دي. علت یې دا دی چې دا میوه دوا ته دومره ډیره اړتیا نه لري او دغه راز حاصلات د دې ونو د نورو په پرتله ډیر دي. د دې ولایت د ګیلاسو بڼوال وایي چې د پنجشیر ګیلاس د ځانګړې هوا له کبله د ښه خوند او ښه رنګ درلودونکي دي او اوس یې د اسیا په کچه شهرت موندلی دی. مشهور خو د 33 ولایت دیگه افغانستان هم مشهور دی. په ټول افغانستان کې د پنجشیر ګیلاس ډیر مشهور او ښه دي. دا ګیلاس د ښه خوند ترڅنګ ښه رنګ هم لري او سږکال حاصلات هم له نیکه مرغه ډیر ښه او خوندور دي. خو موږ د ساتلو لپاره سړې خونې نه لرو. د دوی په خبره که څه هم له دغې میوې سره زیات زیار باسي او ټول کال ورسره خواري کوي، خو په کور دننه یې بازار ډیر کمزوری دی. جنجالش هم زیاد است. دیگه که قدم بک کنده میشه باید این رقم. د ګیلاس راټولول او منظم کول ډیره ستړیا لري او دغه ګیلاس به په دې ډول سره په ډیره آرامي او احتیاط سره له ونو راښکوي. دې ونو ته باید ځانګړې پاملرنه وشي ځکه که به احتیاطي ورسره وشي نو بیا خرابیږي. نو په ټوله کې زحمت ډیر غواړي او پیسې بیا دلته په افغانستان کې کمه ده. له حکومت څخه مو غوښتنه دا ده چې زموږ د دې کار لپاره موږ ته بنیادي او دایمي ګټې جوړېدو لارې چارې جوړې کړي. دغه بڼوال زیاتوي چې د دغه ګیلاسو د ساتلو لپاره سړې خونې نه لري او حکومت باید په دې ولایت کې د ګیلاس میوې لپاره ستندرد سړې خونې جوړې کړي. نداره سردخانه نداره امیال ایمی بازارش بیخی د صفر. نه موږ د دې ګیلاس او نور میوو د ساتلو لپاره سړې خونې نه لرو او اوس که درته ووایم په کور دننه د دې ګیلاسو بازار صفر ته رسېدلی دی. اوس د ګیلاسو دغه کارتنونه په 100 افغانۍ په کابل کې پلورل کیږي. تر هغه ځای چې وړي او بیا هلته ښکته کیږي له موټر څخه یې باندې هم مصارف راځي نو هیڅ هم موږ ته نه پاتې کیږي. نو لنډه دا چې په دې برخه کې موږ له نورې نړۍ ډیر شاته پاتې یو. ورته مهال بیا د پنجشیر د صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې د ګیلاس میوې ښه حاصلات او مناسبې بیې ډیری بڼوال په دې ولایت کې د ګیلاس میوې باغونو ایښودلو ته لیواله کړي دي او په تیرو څو کلونو کې لسګونه نوي باغونه رامنځته شوي دي. زموږ د ملي سوداګرو د هڅو په نتیجه کې اوس مهال دغه ګیلاس د هندوستان په ګډون یو شمېر نورو هیوادونو ته صادریږي او ښه بازار لري. موږ هڅه کوو چې بڼوالو او ټولو سوداګرو ته امکانات برابر کړو. اوس زموږ د هڅو له کبله د ګیلاسو ښه بازار پیدا کړی دی او ډیر خلک زموږ په ولایت کې د ګیلاس میوې نوو باغونو جوړولو ته لیواله شوي دي. د یادونې وړ ده چې ګیلاس، شفتالو، مڼې، زردالو، ناک او توتان د پنجشیر ولایت له تازه میوو څخه شمیرل کیږي او دغه میوې د افغانستان د ډیری ولایتونو په ګډون یو شمېر هیوادونو ته هم صادریږي. احسان الله کریمي، CGTN پښتو، د پنجشیر ولایت.